ریانہ سنگا چل دیو دش پہ کنا منا ما باندې خونن داش پاڑو تیری گینا ایمے دوا کوا کنا چې د خیر سر لا خطر شي نو غټه مزبو کی بس خلکو پیسې راکی او ځان له به ارسالو او دز دګ دونګ دونګ او خوشاله وي د خیره ګولا صبر وکړه چې سبا وخت وي کنا مړه د قه مونږ مو یو کنا چې اعلان نه کړي نو بیا هو اختر نشتا ګولا چې اعلان نه کړي نو بیا روزي نشتا څنګه وتا مړه بس غره شیرا بس شکر الحمدلله ټول مونی ولی او بس یو پکې بل مونی و مزه بیبی تا ګوره بیبی شپه شو مړې بس کې دا جامې سار بیا اختر ویو یا بني او ته لګې جامو تا ځان لري ملا ما تکړه ها په کور سه وته حساب نه غناسته یا بچی و ما ته خود دنیا شي کار پروت ته و ام اسری کول دی پاغه پرتګونو کې پرتګاهونه چول دی و ام یو کار خونه دی پم تا خو ځان لاس مات کو بس ته خو له ګوده شکنا پم چې کله اعلان وشي نو بیا به زه په خپل را پاسوم او سوده شه زه او را پاسېدو ته ساجت ته بس سار بم بیا را پاسوم کنا الله به هوګي ما خوشاله کا میا شو دی شو سبا قوی اختر دی اختر دی هلا هلا اختر اختر دی شولی ولی نو بس اواز به ورته کړه خیره سبا اختر دی یا تو ته ګول بچی ویم ریان به کې بس ته مګړې گا ویم داس چلو که کنه بس ته ودشا ویم سار به د وخت را پاسو ما نو دا کو سم خپل جارو کې سي دا تو ته ګول سکه مړه بس خیره خوشالي ده کنه ویمه بس الله پاک خیرو کې کنه د خلکو تو ګور مړه یا الله توبه دا سو ګور دز کی د خلکو سر وسکه بس الله پاک ته د هدایت کی دوی خو بس پزان پینې شي کنه او تمانچی راوالی وکړنګ دز او کی او دوی ته پته لګي چې دا ګولې بم چرتزی په کوم ځای کې وپروزی چې دا غریب څوک په لګي یا الله خیر دا سو ګور خلکو ټوپک او تمانچی راوا غشته خدای مکه دا خوشحالي په چا غم لګي یا نه چې سر ته کی نو خرازه کوټه د نن کیو دز د خدای مکه مردکه مردکه رانه کی زه شابه ویم داسې کار دی تو ته ګولو ریانم خو کوټې ته لاړ ویم زه دا کمی سوالم زه به یې بس دن نه استري کوم او څو ګوره هلکه خوشحالي کوي خو داسې نه چې ټوپک او تمانچې هلکه راوالي دا کم کارټوس چې تاسو خرابوئ دغه پیسې مې په ګاون کې غریبانانو له ورکړې وې نو دوا به یې ورته کړې وه زه ورځم چې دوه رکعته نفل وکړم چې خدای خیر کړي د خیره سره د اختر سار شو په موس په هل کم زیرا زی او هم توتی ګول او ریان خو بلانه د اختر پیسې م غواړي په ما سره خو یو روپۍ ماته نشته په هم زره خیره سره چې توتی ګول راشي لګي پیسې ولا ورکوم چې ماته کیراله نو زه وړول هم تل شل په ورکو او توتی ګول ریان لبم ته ورکم وې دا هم سکر دا تر هغه سکر دا سلام علیکم تاسو ښه دا چې بس ښه دا څنګه هي کینا کینا څنګه نه مې زه درتلم که تاسو سره تکلیف یاره پدا خو مې دا مونږ کوم ما ویراسه ته پهلې کوه مخه شه ها ما دوی را نشي ته وکړه دې کنه نو انګور خو مې کنه اه وا ته پدا شي کارو کې لک فلوټ پدا شي دا والی یو دا به مټي پدا والی خاص کر دا دا نه ان شاء الله ځان سره به دروالم دا به مې بیاوري به ما د خیره ساده سره چل کوم کنه ته کینه هغه تو ته ګول او ریان بچی مې ځان تیار د س ټیم نوازونه ورکوم نو تیار ای مې زل جو شابه وین دا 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 راغلی واشه تو ته ګول بچی هله دا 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 راغلی راشه شا کوجه دی وکه چې ما یو نه ځای به وینم هله دا خو مې نکته دا راغلی
مسخر دادا ويم دارا تو اي چه روجي دي طولو نيولي کنا وای شای کجی وای دا خبر استارا کولی وای ما گسی دلی سی دروجی نشم نیوی سکر دادا ویم داست خبر نیشتا ویم لکر دیر بوداگانی کنا ویم ناجولی دا چا شوگری دا چا سی کنا نو نشی نیولی زکمی وی دیکھو گولا زه ته د مانا ډیره کشته انګول می انګول او الحمدلله شانه شم ځوان کالم ځوان الله دې خوشاله کوم دغه سب ټول مرد خو دې ځوان ساته السلام علیکم نیکا دا تخت مبارک روزی تراوی پښبلی او په پښبلی کې پراتی ډیره خو نه پراتی ومه خو یې وچی اجي بشي روجي چولي ني وي کنا خولي ني وي اي نيكو دا ټولي مي ني وي وي دا خيرا او کنا ما وي کلو جي خولي ني کوي پي دا شت دنه باشي پي کونټي کي مي راخ نا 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 ما شکر ټولي ني وي نيكو دا دا اي شي جي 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 دا جي چي چي دا نيكو دا دا شي تي بیا شاته مي شوتي شي ني کای کوجا تا ما پورتو کي خبايا او کما يا نيكو دا دا اختر پیسې غواړم اي شي کوجا پیسو ته جا نو نو شه شاباش دا ولا بچی نام وایا دا ولا بچی شته د خشو ته خان دا اوس نه ته دا سوچ کګنه نو ان شاء الله چې ته په وجود ولېږي نیکو دا شابه مالم په پیسې راکې دا شو شو ګوره دا نو اختر پیسې مالا شه کوجا دا ولې بدل بیا مالا شابه دا د دې لیکټ د پکا شو بکو اې کوته ګوره بچی اسه چللې یې ګوري دا شي نه ولدا ها دا ولنه شربت راوړو کنه دا شي بد نه شي کوجی په چایو نه ځان لاند نه خلاص کړی دی په دې لري چې نه ځان خلاص کړی دا جن نشکما او ته ما ته د سیب د وایا چې دا د کوم مال دالو دی قردا دا دا خو په اختر کې ول ډیر خلک اس کی کړه دا ما دې توتی ګل بچو په ځان مړکو نه نکړه دا ټول خلک اس کی او چه به توجه وکړم ته ګورم چې مشکم بشي ګلمی را ګلمی خدای شي کالو کې بچي زما که شوکلا لاشي خو په دې د ته مخ راځم کنه چیزا یاد دې ته وا وا درو غلم سودا اے ګل شربت ولو کنه کړه دا پیسې براکه اے ولا براکه چپ چپ شان کو دې دادا په ما ته پته لګی ته مو کړه سنس کې ها دا سو ګور سمیداری کی هره له پاسې دو دا به ما نو شوش کی او کیا یې مل مل شه به وش کی خوش شما او که شو ګلاشي نو ايش پته لګی کو خوش به پلیه له ما وی چې اول دې کله وکاله شما بیا پته نه لګی خو دې علم حاجه او بچته خو دا ما خبره یې نه کی زه سید زب درځم ملمانه زی راضی بیا درځم ځا نه کړه پیسې را نکړي یا بچی دا وای کیره نور ملمانو ته کړم کنه کیره بس جیبونو ډک کې ظالم بچو دا سو ګره دا دې رقم اے خو چې سو راضی نو بس شربت او چینه بو سره سکی یا بچی نار نه مړی بس دا خبر پرې دا سې کارو کړه ملمانه بم زی راضی او زه بس مرګرو سم ملاویږي کنه نو بس بیا راشه اله چې دا سې کارو اے بی بی نکړه دا پیسې دلور کوم مال را نکړي شابه مال پیسې یا بچی په ماته را سره نشته اوس مې لګیو او تاسو څه کار بوتي ها بس په پیسې در کومه غبه ماته کې سیدا او بس مال را کړم یو شلو به غرا کنه اختر لګا یا بچی نور غ ماته را سره نشته کنه زه شابه د سو ګرځې کنه زه شابه او زه ارس واپس کوم حاضر شابه زه به سو ګرځې چې نس کوم زه زما خلکو ګره ګرځم مې ما اختر دی مې ما اختر پیسې ما کې او خلک به راته ارس دی او کړو غیر خوم به او تو دې ګل خدا شابه بس بس زلاله ما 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 کرته ما ده انا السلام علیکم ما مو اختر دې ما لري انا انا تا خدا نه بچی په وجی ټول کړي دا ولی او کنه بس دا دی وي زما چې ما چوری دا دا سکه ما دی وي زما او په څو وخت ما ستا راکا زما په وخت صبر وکړه اختر پیسې راکړه ته کینو تلک صبر وکړه راځه انا بي بي مرغله غبي انا دا خو ورو راغله ستل مې شنو اختر دې مبارک شه روزي تراوي نیکه مړو نسنګې
خیر دی یار رور ویم پدیر سکولو خیر دی خور دارونو سره د خویند حقیقت نه ها مامو مامو پیسې د اختر راځه صبر وکړه ته دې ګور بچی تا ته خو می پریده چې کینو کنه ګینه سر د باندې وامه نو نک دا دمر نه کدل 500 سر مال تور کس ته ما ناس ته نه پریده ها په لز باندې د سکول مولي ما دا ولز در یا نو سم اوس په مینو کې ته ما د جیبو خایا نه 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 یا ما چې ته ګور ما کا بس ور کا چې صدر کې ولا نه ټول استاشو په تو دې ګول نه وای نه کې به نه کیره لم نه راکله دا راکه خیر دا غلې نکم 500 سکه ولا شل ولا تا لک صبر او کې لنجي کوي حبيبي شل تر راکه صاحب یا ما چې بیا راشه زه در کوم کنه راځه ورو زه به زه ته چکر وای صبر او کماړه بزت چکر وای زه ما ټو ما سپکینه پورې زه دا ورشه دا به دا نیمر وسته روما خدا بیبي مې مامور دا شل دې نه راکلي رزګولي وته کې دا زه او زه مامو تو پتی چې ولا په حق صحیح دا زه دا ضرور راځه ام داخله چلوجی ختم شوی اختر شو پش اختل که محل که پیشی بلاکی او خوالا کنه بام کم داخل شا ام داشت چل کم کنه چی ام از اخو اغی توتی گل بیبی کنم دیمتلی ام ال تا مال جمع اخوی ام داختل پیشی لاکی او ام باش خوالا کی بام تو کما الله دا خود کوتلی بچی دوتلی گا اوتلی گا اے ام جمع پا خیال جوری تام پتا باندې ملوجه کینالی تیلی شوې دي مې باندې غم مکوا د خیل اختل شو کنه مې مونږ به خلاکی کو او تم خلاکی کو دا ولا بشکټ خلا او واو مې مره خیل اوس پر کل می غول شي ها خټه ټټ خورا کو نه کوا مې مې دا چې کال کنه چې شوک دلته ساتي کنه نو ان کال پکې مکوا خلا ها چې هشتہ مول چې دا بشم غټ شي ها الا خلا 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 شابو شاب دقه شاب ها جان مول کا زدا سي چل کوم و ما د دنیا ملمانه دي کنه هغه وی کله جزم او مختل پېشي بم لاکي او ما بشخوال اکی بم خډې لو کما هلا خلق نه شابه چک پر باندې نه لګي کنه الله دا غو توتی ګل دی الله السلام علیکم اختر دی مبارک شه روجی تراوی یو استاد دی مبارک شي څنګه توتی ګل الله دا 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 سکولو مله ویم توتی ګل دا شپې شمو گشي وکنه نو ما ویم لاشه چې دی مول کما کینا افسر صاحب کینا الکا څنګه چلی ویم پېشي مې شم را ټوله کلی کنا مړه ویم ما له خلق نه راکی او دره ار سوق ور کوي الکا په مال خو شمې ډېل پېشي ماته لا ټوله شپې دو ګوره زای اولو اولو انا دا هم نه شمې ډېل ټوله شپې الا الا ولا یکو دو تین چار پنج چې وای دا خو بیا وي دا خو شپک پاتې شو تو تی ګوله ته وای تا مانه پېښې واغښتې نه نه دا ما سره خپل دي دا خپل دي راسه ما دا جما دي له کا دا ګوره مانه پېښې لانه پټ کړې ما سره خپل پېښې ما خو شه ګوره تا شه رسول نه نه ما وای تا دا شل نه پېښې نو شل دا لسنی راسه بیل دي خپل کنه تو خا ما تو تی ګوله ولا غوري هغه شپې مل را کما له پېښې لا کا شابا مانه نو دا خو شه پتا سره ډیلی دا لس مال را نه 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 ولې شابا مال له شو په راځه مال هغه کول ولا لا کول ولې شابا مال ته نو هه علي ما اختر ولا دا کوټلې را پښه خټ ولې خټ ورځ دا غټه سم ډیر به نه غونډه کې ځا نه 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 مال لا کا پېښې شابا دا خو دا کوټلې ساتلې دې مړه را پسې نو شي راشه راشه دا ولې ز شابا ځا هه ویم تاسو چلته زه جو تاسو کا دتل نو ګور رانه شي ګورې ولې بیبي مونږ نه پیسې نه راکې یو کنه ګورې مال نو ساتا او خلکو پر دو خلکو له پیسې ور کوي مال بلا کوي ولې نظر کې نظر کې مال نه نه کړې درې سره پر کوي خاچا ما غي شو نه ډیل والي دي په بس جمع داسې کنه په مال به نور څوک پیسې لا کې زاس به خو نه اړو بس هغه می مول کو بس هغه ورشه ورشه زاد لالم ته ته ګورې نار دې 10 روپې نه راکې یو او بیبي نه پیسې مال ما تراشه چې دا چپړا بس یو باسه مو ډېر پر ډېر وانو ما اچھا سنا تھا یہ فراز او نو کله هلا شره زله وی لنده واغشتہ خو مختل دی بیا ما سپی اولم نه بیا مزار براتو کی هم د خیره چی اختر تیل شي کنه بیا با کار لوزما کار به فکوما ها اره دیانا باران شو ماشاءالله موسم خدی خو بیبی ز شو بیبی اے بیبی سو شو بیبی پادیو تا کور کنه انا پادیو پک خلو او بچی پلی پادیو بیبی تو غلطه اپ کنه یا بچی ویم تاسو چې غچل کړی دی ولې بیبی را کوزه کنه خبره تا کوم ضروري شه والا خزا در کوزه کنه او شو بیگا پس پلار نشم را تاوی دی
ماني بيبي سر را كوشا كاونديان جولتي را اوازو نه راضي خبر ما بري او كرايي جي نه فرقرو ولا اوره ها يا الله خبر ما بيبي خبر تکوما دا شي كار دي كانا ميمو احمد ديم چکر لالن او شريار ديم چکر لالن دا چې موږ نن چکر لزو یا بچي ویم دا چې چلې کنه د خیر سره نن خول ته خستل شو کنه او سبب د خیر سره پچکر زوسی دا نه یا نه پچکر مز نه خیره پچکر نه پنځه کا ته مې غوړې ته راوښی ها